अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह लिमन कान यर्जुल्लाह वल यौमल आखिर। तर्जुमा मुंगा अंसारो बनी बयान तस्वीर रखने वाला तारीख के अगेता बयात अक़बा उला में गजल कसान वो याद कसान भी बाद रिवायतों की दुलस्यार रसानी तस्वीर बदाई जिदा अवल्लू सुडर्शी असल के आगा वक्त के हालात नासिदू चियो सड़े मक्के मुअज़्ज़मे तराशी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाक़ई वक्त से मुलाकात हुई बल्कि सोच के बाद बार बार असल ना बड़े पट पट राती खपल मलगरी वो पागी वहम मक्का मुअज़्ज़मा की यौमल लजीदा और ब्याह तखीला और तस्वीर तरवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस के उदय के हुए तो बेवजह माने के तैदाद की दूलस्यालस वो अतो वल्लसल्लस दाते किस्म इख्तिलाफ राजी ना पदे महमल करे जदा गलती उसे टिकरी ना छोड़ टिकरी तदे बुनियाद माने चावल ले मदेरा गली यारे ये उलस उलस सुरेशी यारे वल्लसल्लस शी तो तस्वीर दा तरीका ना कि इंसान सोचे समझे बगैर इस बेता यो तो मनसूख हुई या यो तो मौजूद नहीं हुई अहादीस और तस्वीर तरीका लाना अहादीस से कला सही हुई इस्नाद दागी सही हुई देवे मरतबे रिवायत नहीं और पाए कि अहकाम दयोबल न मुख्तलिफ ही ब्या पाए कि नासिख मनसूख जिक्र नहीं खलक तो तस्वीर नहीं तस्वीर मने दवाड़ो दासे पेजनगलो गवल और दासे तारुफ गवल जियो बल सरा मुखालिफ नहीं मसलन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाई कि कचा दासदा हुए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशाब उला निकली राम मने बयाम हदीस से सैयदा आयशा और सही सदस्तर साबित था सैयदना जाबिर ना अगर फरमाई जमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दया कौम डेरानो दागे ख्वाल रागे अलतगी दराज निज़ैनो ज़का चलान निकन दो जामो याद वजूद तलवीस खराबे दो खतरा बदे वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द उज़र पर बिना माने अल्ताफ उलाड़े पेशाब उदा करे वायरुन दयोबल खिलाफ यानी द सैयदना जाबिर कौल जुदा है और द सैयदा आयशा कौल जुदा है अकम खलक चिरागी दाइलम मामला कमजोरी आगे वही देखी यो सही दे बल गलत है याद आयो दुरुस्त है बल ना दुरुस्त है याद आऊगी कि यो नासिख है बल मनसूख है खबर ये गलत है देखी जवाज पेश गई फूलाने न पेशाब दो सैयदना जाबिर फल इल्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 24 घंटे मुसलसल खुदा आयशे को छोड़ के ना होना पदे वजह आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की खबर कई नागत फल इल्म मुताबिक और सैयदना जाबिर की खबर की नागत फल इल्म मुताबिक दादवार टिकनी नहीं गलती होती न पके नासिख मंसूख था न पके सही ज़ईफ था दे दो तस्दीक मुताबकत वही और शान वाले
دا مونږ هغه وخت کې کوو دا چې کله روایتونه دواړه صحیح وي، کله بعض روایتونو کې څه کمزوري وي، ضعف وي، یا هغه روایتونه موضوع وي، نو د هغې نه تصدیق ته ضرورت نشته دی. سړی صفاوي دا روایت ضعیف دی یا موضوع دی، د تطبیق حاجت هغه وخت کې پیښېږي چې روایتونه د یوې پایې وي. دا اعداد که بالفرض دې کې څه اختلاف راشي، نو د اختلاف بنیاد صحت یا عدم صحت نه دی، بلکې د هغې وخت حالت او دا جوشي کله کله ټول امت په دې باندې جمع دی چې لومبنی وحی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کومه شوې ده، هغه د اقرا باسم ربک الذي خلقنا دا غیر عمری کی آیتونه. لیکن د صحیح بخاری چې کوم روایت دی د شریک سند سره نو پای کې دا لیکلي دي چې لومبنی وحی هغه یا ایها المدثر. اوس دې کې وڅ کوو امام بخاری رحمه الله چې کوم خبره کوي د شریک تابعی دا شریک ذاته راوی نه دی چې هغه د وهم شکار شي، هغه ثقه قوي راوی دی، دا خبره چې کوم هغه کوي نو دا غلطه باندې محمول ده. څنګه غلطی ده؟ غلطی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دړمبنه وحی تفصیلی ذکر کړو، لګیاو اقرا بسم ربک الذی خلق تذکرہ کړو او بیا فرمایل ثم فطر الوحی، بیا وحی بند شو او چې کله وحی کولو شو نو مړه وحی ماته یا ایها المدثر. شریک کم چې تابعی او ثقه ده هغه د روایت د ابتدا په وخت کې د شروع کولو په وخت کې نو موجود، چراغ ناغه د نبی صلی الله علیه وسلم دا خبر اوریدا چې د فترۃ الوحی نرستو لومبنه وحی ماته یا ایها المدثر وای ته خطا وای دا خطا شي کوي وای هغه ټیک روایت صحیح ده، لیکن قدامت نبی لومبنه وحی یا ایها المدثر دا غلط ورګه باندې علمي بحث علمی بحثونه نه فن دی وراره چې انسان کوي چې نه کوي نه بیا علم او جهل ورته وي شان ورګه لگا لذلت کسان واسک کسان ولذلت کسان اسم دي دیرو باندې بیعت وکړل او بیعت کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته دین خودل ده، دین قرآن ته وایي او دین حدیث ته وایي، انسان دا غي پوهه حاصله وخت یې نو سره زمونږ خیال نه دی چې مونږه توایو کنده دا دین دی یا مونږه څه کتابونو کې لیکلي دا دین دی. د دین بنیادونه شریعت کې قرآن او حدیث په دې وجہ مخیاران انتظام ندی گئی چې ځان په قرآن مجید پوهه کی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث ځان پوهه. زمونږ د دور کې سستی ډېر راغلی دا عالمان هغه سست شوي دا لوی مفتیان چې ورته مونږ وایو مفتی صاحب دا یې کورس چې تاسو وګورئ نو به کې اکثر د اردو کتابونه دي، آپ کے مسائل اور ان کا حل یو کتاب کا نکل رہے کورس کیا پروت ہے اور زمون علماء غزدکی اور آغیر کو بنیاد علم نہ ہوگی رہے سخت کمزوری ہے. مفتی اصل کے آگئے اور سویوی چداغم مرتبہ دے اجتہاد پدے وجہ کم سوے چھ قرآن مجید بانے نہ ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حدیث نہ ہوئی اب مفتی نشی ہوئے اگر معیار زمونږه څنګه چې دنیاوی علوم ورزیدل دي د دینی علوم معیار هم ورزیدل دي هغه علوم نه پاتې اوس کوم چې زمونږه اصله
बार के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगीद दीन खोदले दीन कुरान और हदीस तो चारा इतना हुई इमाम अबू हनीफा दावेली दी और सुफयान सौरी दावेली दी इमाम शाफी दावेली दी दिन न दिन दे दवई कि अल्लाह सवेली दी और रसूलुल्लाह सवेली दगा उलमा दी दागीद इल्म न मुम फायदा लेकिन अगर तो दलील और हुज्जत नहीं पद्वैम काल बांधे खलक रागले दे और डेर दे लसत नहीं बल्कि और जम में गफीर है अत्यो पूरे कसान तारीख अगर महफूज करी देता बेअत अक़बा सानिया तो मुस्नद अहमद द्रेमजल के सफ़ा 322 और 323 के तफसीली वाक़या जिक्र इज़ात बेअत अक़बा सानिया उला के 13 जुमा मुंगले लिउच रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खल्कुना अदालो दगस्ते जो बशिर नगो कुफर बनगो मुस्तान बनले तो पैगंबर दीन के मारूफ के बाद आगे मुखालफत नगो जिना बनगो दा शुरूरी इस्लाम जो शुरूरी पोया दा शुरूरी इस्लाम और शुरूरी पोया नन खल्कुना पातिशे खलक बयात थी न पारे बयात के दानी जब दीन माने चलेगा बल्कि दा भाई जब स्ताप किताब रवाने स्ताप नक्श कदम रवाने यानी यो आलिम और यो पीर अगर और सईद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्तबे दा गलत अंदाज है मुसलमानों तरीका दानो मुसलमान के बयात की अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर चाहे इंसान तरकीन और पदे की जज़ो पर दीन कायम जमूर पाक रहन के आलिम मौलाना अहमद रज़ा खान बरेली यो मांस बरेली यो राय बरेली वकील नहीं राय बरेली और मांस बरेली सैयद अहमद शहीद अगम बरेली रे बाद राय बरेली दागा कायद न बरेलिया नहीं दागा लकड़ी नो मराए बरेली और यो मौलाना अहमद रज़ा खान ने रागा द बांस बरेली तो बांस बरेली के दातवे चिकम पैदाशो टोल न लो या गलती दावा तो हर आगा चाहता कातर रे एकदम से मजहब जमात दादा टोल न लो या बुराई दो कायद अज़म ना दे इकबाल ने वाखले तराखीरी उलमाए देवबंद के आखिरी फर्क पूरे ये कसम में अगर से अभी देखा कर ये वसीयत नामा जाके राय तो वसाया शरीफ एक निकली थी जो सुमरस्तास में कह रही थी तो अल्लाह और आगत रसूल दीन पे रबियों के हस्ब इस्तिदाम और जमा किताबुना पागेमान अमल दाद दोनों जरूरी खबर और न जरूरी खबर इन्हें वसीयत की गई नापदे बाने गई जब कुरान सुन्नत पैरवी को हस्ब तौफीक हो गए लेकिन जमात और आराव पैरवी अगर लाजिम समझ में गुनाह है खदारे थी और खबर है कई कशदा क्या दीन बांध रवान अगर तो गई जिसका पैरवीद अल्लाह और रसूल पकार तो सहाबे किराम पकार ताबईन पकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरकम कसान के तैयारी उदास दुनियाई जंग दपारा न तैयारी दारंगी दील तो तालीम और तरबियत वकील आगे ताल्लुक साजकरी सिजुल सरल है फिक्री सिजुल सरल है ये नहीं हो सड़े दागत दासिद्दीन कौल चिराग पर फिक्र के इनकलाब पैदाइश दागा पर सोच के इनकलाब पैदाइश दागा अकायद की बदलूम रश और दागा अमल दीन मुताबिक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत
दानरे چې یو سړی ریاض ته کوي بیا د مسلماني عقیده یې ورته دی معلومه بیا د مسلماني دا فکر کې اختلاف نه فرق نه عقیده کې فرق نه بیا د ورته مسلمان وایي دا طریقه نه او دا خبره ډیره ګرانه وه په دې وجه صحابي فرمایي هغه صحابي چې په دې ګروپ کې مشر دی هغه روایت نقل کړی دی امام احمد او دا صحابي نوم دی سیدنا جابر رضی الله تعالی هغه وی موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شعاب کی جمع شعاب موږ کې ویل دی شعاب اصل کې د غر لمنه ته وي موږ ورته صحرا وایو بیدیا ورته وایو مینا ورته وایو مینا عرب دیتا شعاب وي اردو کې دیتا گھاٹ وي دا په عربو کې ډېر زیات دي گھاټیا عربو کې ډېر دا یې وجه دا وا چې انده کې وړې وړې غونډې ډېر دي په کې شعاب ډېر زیات بیا داسې ځایونه چې دا غي تعلق غر سره ای وشو سره ای ځنګل سره ای دا اکثر او بیشتر شاملات دي شاملات دا مطلب چې د کلی د اکثر خاندانونو په کې مرسي دا غي نه تقسیم کیږي نه څوک اخلي خرڅي هغه د ټول کلی د پیدې په لپاره استعمالي په دې وجہ د نبی صلی الله علیه وسلم دین او دا حکم داري چې بای سزونه دي چې هغه د ټول خلکو په شریک دي یو به کې غر دی خور دی دارنګه صحرا دی ورشورا چې پای کې خلک ساتي سړي مونږه چې دین نه واقف نه یو په دې وجہ د چا مکه چې غر ته رسیدلی هغه خپل ایسه کې برو کیږي او شکول کی ودا زمانه نه کیا راغلی هغه خلک وته د چا په ډېر خوري خپل خواږي نه خپل تور وسی اته کې ځان له خبره مو رواج یو وو بند کی لارې بند شي او ته کې قبضه واچي دا اسلام نه د نبی صلی الله علیه وسلم حکم داري دا د ټول قوم شریک دي غر ورشو صحرا خور وبو بیبیا دا شریک دي دا کوم دې چې خلک ساروي سړي دغه دا شعب وي دا شعب دا تر کې د بشر په نوم باندې شعب بني هاشم د بنو هاشم شعب داغي شاملات ورته بیا په زمانه کې د شیعو فروغ کې خلک راغلي دي هغه د شعب ابي طالب وي شعب ابي طالب نه شعب بني هاشم ده یعقوبی یو ډېر لوی مورخ دی د ابن جریر نم مخکره هغه چې تذکرہ کوي د شعب بني هاشم ورته بار کې خپل یو بحث دی خدا شعب چې کوم دی دا شعب د عقبه دی اعداد منا او د عرفات او شایلا تیر جمعه ما ویلو چې دا خلق ما صرف موسم کې راتل موسم مونږه د حج ایام وي هغه جو مواسم راځي تو سیدنا جابر فرمایي مونږ راغلي رسول الله صلی الله علیه وسلم قال راځو اثنين او ثلاثه دوا او درې دي یې موږ دا څه نشو کولای چې اتیا کسان یو ځای شو د نبی صلی الله علیه وسلم په اړه لکه بیا زموږ خلاف دښمنی جوړیږي نمونږه د دوه درې ټولګو په شکل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر اورله دا بالکل اخیری کال ہے یو کال پس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتب عظمت پریدی یہ اخیری کال ہے بیعت عقبہ ثانیہ کی گی یو کال پس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے روزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغیت اخبر ذان پیش کی چماد اللہ دین روڑل رہے
لا اله الا الله محمد رسول الله نظام نے ما سره تاسو په دې باندې ما سره بیعت وکړي او لوځ وکړي چې تر اخره به په دې باندې نه صحابه کرام عهد کو یو صحابی دے سیدنا اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ وکان اصغر القوم او دې ټول قوم کې هغه ډېر کشر دی ماشوم دی دا مطلب نه جناب بالغ دی خو دې خلکو په مقابله کې هغه کشر دی لاغت رسول الله صلی الله علیه وسلم لاسنی وجه نه جی بیعت لا مکوي دې وجه دادا چې کومه اوس بیعت کو تا ځان سره موضوع دمو فاتحه کسان یو ډېر کمزوري دې واقعاتو کې څه مقصد یا مقصد ښکار کول بګاري دوای سړي خیال نه شهادت حاصلول بګاري ارث جی یا فلانے کار پکار دے زما حق وې مگر که زما جامع مادي شي دغه دانش مندي نه او کې ارته نه دغه صحابه دي اتیا کسان دي او خبر پور راغلي دي اصلاح اور سرشتہ ہے لیکن یو کشر پکې دا وایي چې داسې بیان نه دو او موږ تا ځان سره بوزو د دې وجه دا چې کوم کارستا مرګتیا وکړو دا خلق به زموږ مشران څنګه مونږ به قتل کی اسلام باندې مدینه ته ورسې کمزوري نه ده د مرګ نه یریدل نشته وګي خبره دارا چې اصل مقصد کو د دین خدمت ده د دین خدمت په دې صورت کې کېږي چې تم سره یو کس التولېږي یو کال هغه ته دین صحیح مونږ اسلام زګو مونږ قران زګو مونږ حدیث زګو مونږ عقاید او اعمال زګو د بیا تاسو تشریف راوړل نو مونږ با تاسو ته استقبال دا یو کشر سړي دا سیدنا اسعد بن زرارہ زیسر لګی شي رضی الله رسول الله صلی الله علیه وسلم مستق دا وعده خدا ته تیر ځل کړی دا بوله وځاره وعده تجدید وکړي او زوکال بستر شو نه میاشتې پس بدل شم حالات ته وګورم چې کوم وخت دروته شم در بشم پاتې شدا چې تنظیم پکار دي دینی امور ناغه د پاره د خپل ملګری مصعب بن عمیر رضی الله عنه استاد سیدنا مصعب بن عمیر دار عمره صحابی دے چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته لګل ډیر پارا چې انت کې خلقو تدین د دې زنا د دین د تعلیم اهمیت معلومیږي چې دینی تعلیم څومره اهم ده دا دې چې موږ دنیا کې ژوند تیرو موږ له عصري علوم کول پکار دي ساينس د کول پکار دي کیمستري بایولوژي ویل پکار دي انګریزي ویل پکار دي دغه انکار نشته لیکن د دې زیات ضروری چیز زموږ د پاره دي وجه دا چې کومه د دنیایي علوم او واقف نو زیات زموږ د دنیا وخراب شي لیکن کومه دینی علوم ناشنا نه یو زموږ آخرت هم تباہ ده په دې وجه باندې دا ضروری ده چې دینی امور او د دینی علوم انتظام نه وکړي دینی علوم قران او حدیث ته وي او پای خلکو پابندۍ لګولي ایله څوک نه وړي رومبنه مدرسه سیدنا مصعب بن عمیر قائم کړل سروازه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم سیدنا عبداللہ ابن ام مکتوم هم لګره دا نقطه ذهن کې یاد ساتئ کم خلک چې تحقیق کوي نو دا خبره خصوصا دا غیر لپاره د لیکلو قابل له جزا سره ذهن جوړي ذکر عبداللہ ابن ام مکتوم بارکی او روایت ده چې کله ابو تولا ناظرینو ناظر اغله او رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس کې آئے وخت کې غټ قریش ناس پدغه غیر مناسب حالت کې اگر راغله پدې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم پای بدل ځکه قریشو داغي دا کمزوري مسلمانان نو
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्याल ना हो कि आप जमा मलगर दे ने बल वक्त रात दे रात वक्त के वल राजी कि जमा दुश्मनान मासरा और दर असल दागी नफरत वाइस की आगे बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तंबीह के दा अवसो तो अल्लाह तो बाद लो खल्क़ लके इब्न अरबी अहकाम अल कुरान के इदारे के इमाम कुर्तुबी लिख ली कि रिवायत गलत है और गलत है वजह दारा कि अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम मदनी सहाबी ने और आगा मक्का मुअज़्ज़मा के ने बादशाह है ना गलत रहा अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम द खदीजी खपल है आ खदीजा कम चे उम्मुल मोमिनीन दा द मक्के बाशिंदा दा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी दा तारीख पलवान है खुदे जो के ढेर कदीमुल हिजरत है पदे वजह मुअर्रिखीन होता पदे के दोकल के दरेरा अगी मुहाजिर सहाबी अंसारी सहाबी वेंदी कल कल वे सड़ी लेकिन आगे इल्म खता हो वो है खता हो इब्न अरबी ढेर वे सड़े ढेर वे आलिम लेकिन दे क्या खता शे दे तेरे हदीस ऐसे मजाक पड़ो गल और आगे पैरवे के खलक लगिया ने वो समदाली की अगले दो सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम दा मुहाजिर सहाबी ने कदीम उल हिजरत से पदे वजह बाद मुआरिखीन होता दागा हिजरत में मालूम नागी तो की और अंसारी हुई अकूल कौली हाज़ा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल